اور میں مرد ٹانگے والا ہائے نہ کرے بانس مارنے کے ऐसे कहले का दाजी तो आओ जो ते सब अच्छे से बदन अच्छा भी हुआ ना मोगा रे बच्चा बकम बच्ची ते ला दी अलग गिदली दाजी गोरा दा चल रहा था वो खाया पोशे दे गाड़ी दा सवाल है बात हार्ट अटैक शुरू पर रिश्तेदार के वो मुड़े शुरू हुई नुबे बस को जिस चल द कमा जब दे घर जो हम बिया ना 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 ताला गाड़े दर कमा नाटक ते सिन्न बदे खता गोर जो बोले زان بریم تبا کرے او ما بند گاڑی نہ خلاص کی اے دا جی مال خود تو گورا پخ پو تا پر وزم دا جی نہ پرے ما تے پرے ما تا دا جی مال دا چل رہا تو گورا کنا کسا بال تا اٹا ٹیک فی کنا نو سو پدی وڑی ہسپتال تا نو سو چھو کتا از ازویا چل در تا خیم کوچی کم طریقہ رتا زخم اک شان بگاڑا چلے ٹھیک تو دا جی بس حق طریقہ بس گاڑی تے کینم کنا او دا دیوال پہ خورزے خدا کینا ہوا تا روخے جا ایو دی ما بسم اللہ توکلت علی اللہ سٹارٹ کا جا یہ خورا والا دا جی نیم چل خوز دا شو دا جی که پکی گی نکنه دا گاڑه دی ماته دی انجن نه کمزوره اخ کنه انجن کمزوره نه ده هنریک کتا که شوتا نو هنریک چه کتا که مو گاڑه شا تزی کنه داد که زر خیره یا پروردگار خیر یا الله خیر ترک دریور دین دا زنانا سپیا کی تپی کنا مو چر ساده لا پتری ول پدی منز نی مکم چ جگاړې پینې کوي با تورا جوړې په شر مرو وشر ماو وی دین جو کنا داجی بخپل جن هم یو لې سم په خوده چې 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 دنیا کې هر سو یو ډېر صدر بو سب چل دې شو داجی تاسو سره نه دې ډېر دې دمر کا ډا باندې اخر بہو مونډرې ګمړې اندر کا تکا بمزا یہ پسالا کی سوٹا پراتا ہے یا کانے پروتی نگانے باتے سیٹ تکے ٹھیک تا دا جی ٹھیک تا بے باج کے خیر دی سوٹا پراتا ہوا چھتا کنا بزا باتے گاڑے سیٹ تا ہوا دادا سے علا با استاشی انشاءاللہ انشاءاللہ کے خیر علا ویلا کا سنگ چل دیا را گڑولیا گاڑی دا روان شوی ہو کنا ویلا کا مڑا ظالم الک زر رازے دا خودے بندہ پا انتظار دے گوشکلما او گاڑے خودے خوش وڑتا یار کڑے کنا آو کنا گورا دغا ملگی خواہ نوی نوی کوئی دن میکڑی چا خلکو تا زان شو کم گورا پشیشہ کے بروزم خواہ تا دی کے وی ملا شاہ بایارا پا انتظار دے اس کم یار بنا بایاریز بہن میں دا خزون دا کریا غشتے رولا کا کہا دے خودے دے پا غٹ کا حرختا کا خودے راستی کے بچا پان کے مرانا پاتے شی در علم دا پا سبا رو کمڑا خودے رے تا پا کرے تے میں کڑورے بچ کوا نو دا جی تارا تے نے ویلے جی کہ سوٹی نہ بچ کوا نو سوٹی نہ میں بچ کو کنا نو دو سوٹی نہ دے بچ کوا پا غٹا کم دے دے وروار تو دو شا قبضر ہونے دے خلاص کم خیال کوا او زمان پس تور کا Thank you.
خدا خود تباره کار کا مالا توره گا داغا چل دے کنا آئی سوس کئی بیم لیوانی کی پزان نپوئے گی وف بدا جی دے موچو پانجو شو پیرا کڈا اللہ پناما امارا بچے منگا خو پخے پلستری دی رنگونا مور کری وزا چا تا بل زیزان لدلی اوغا موکا دا ختمار ران تاسو جوڑ کو وادر روانو ما تلگ را کشا بارتا تا زوست چل خیم گریوان پیدا با بار را کشا پیدا رکا پیدا دا جور را تو دا جی پیدا رکا دادا جی نے بکری صاحب باندھی وہ دامی پتی او مائی کر لیتا دے ورکڑا دا جی تم گورا زیادہ کیا کنا گورا سپین کاٹنو وادل روانو کردن کڑی خزی تا بیلتا زان خودو تا بایی دے والا اکرانو دس سوک کئی مارا دون بایمانی سوک کئی دا جی بیتا دا بیتا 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 اے ملکری زیتا وارشتا موٹا سکا لینا کنے کے بغورو تیرا گور دے کے کم تاچی مانی تبا سو اوکی او دے زاو دا او دا داجی بازی داجی بازی بات تا رزی سکر جام سمجھ جام تبا راجی دا اللہ دے خیر کی زا ما داجی کتاو تا سپی خیو خسن مالے دے داگی داگی کتاو کنا کنا داجی یو مست گانا ہوتا نا وہ چڑھاو پا خلو آیا خا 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 دلیشتے استغا پارو آیا تیارا جلتا ناسی خدای مسلمان پکڑی کی خدے رالا جا خو کتلا ہو گاڑے نہ کڑی نہ بچکوا ایسا قبضہ نہ اخلاص کما نو دا جینو دا چل خو گورا پا خلپوز نز دا کیگی کلی سڑے والی کلی سوٹی والی کنا دسی طریق تور طریقی با کونو زبا دا چل زدکوم کنا تیری تکینا سن بوز بچکو مگاڑے دا کڑی نا گاڑے بچکا کڑی نا بگاڑے بچکو تینا تیرا زمانہ حسینو کا دیوانا اور میں مرد ٹانگے والا آئی نا گارے بانس ماتنے کے سواس نہیں رکھی جی دا جی دا جوڑی ملیان والا ما تخکاری ملیان خرسیزو کچو اے مسلمانان راش و میان والے میان؟ ملیان ملیان آو آو ماوی چا وازو نا دی دا جی گانگا سوک سلنسر باسی را پودری ما تخکاری داجی بی آئی سو پوڈر شروع کی بید روان گاڑی نے سلنس رو باسی ترا پاسا بچے دیکھو را پاسا در پا میں سوے را پاسی دورا خوزتا ہی خان را پاسا وا غلام کی اور را پائی سوا خوزے گو یو دولتی دیوان پاسا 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 خوزے دی تبانے کنو زخو چین پینڈرے ورم دی گاڑی نے سلنس رو تولی و باسی دازی سکڑی رو را پکک ری آزا پانی مبتلا شخرگاڑے والے ما پسان پاسی دراخ کلمہ دا جی تاوی دا کڑی نے بچ کوانو ما خود کڑی نے بچ کوانو گاڑی دا گاڑی سلنسر وہ لگی دے پا خل کوئی ورخی جائے تو خروغ رمو دی والی تارے سکر دے تا کمی ہو ناسو زن آستم زا ایوری ما امال گری جوڑم دلی علمو ڈاکٹر لدی بودم رازا دا خو برا اللہ خود علی خود آچو خکڑ دیم دا دی بسی شابی اللہ با خیر کی زرازہ با دا پا کی رازی نو تو والی ظالمہ دا گاڑی نو لاندی کی دی زدہ لاندی نو شما پڑی دی دا پڑی دی را وہ گورا دا دی را بسی راکھو خاصا پڑی رئی لکا راشا پڑی رئی لکا خدا یا دا سپا غم وا اخت پوڑی نری شا خر گاڑی والا چلیز دکوم وای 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 رازا را په بریده وای بزاده دی پلیس را اسپتال ته بوزو رازا ملګری په قلار لاړ شه اورګا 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 ظالم نو دا خو خطرناک مرخلی دی نو مو خوټ رنګ زکه وسه گپ شپ خونه دی کنه دا جی تو سره کې نه شاته بیغمه شه گاڑی نه بیغمه شه مین روډ باندې لگا ګولی وبا سما کې نه گاڑی ټیک ټیک ویل کنده دا بابا سیدار دی له خوره دی په تڑا قورت نکی بچی تی ٹنگا کرم مہر دے کر رسی گمگ یما دو ٹرک ڈرائیور بتاؤ صاحب گاڑا بچے جیسے کار دے کہنا خدے پاک دا خط مصیبت نہ منگ بچ تو
ته ولی ولی غخ په ماته وا لز روپي موله گیدلی دا غلاس خو ساده لا سره له هو آینده به داسې کار کې چې اوس ګوره کډای مورځپی کو سوټه می ورځپی او کو اوس تر چرته گاډه به تولی شي یو کسی نو کوشش کوا چې دا یو بچکا کدا یو نه بچ کیږي او دې سکه پندش پګي نو خیر دا یو واخه خدا پندش پک بچکا ټیک ته داجی خدای کو کته دې خبر نه دی واولم کوشش پکوما چې پندش پک بچکم او یو واخه ما یو م واخه خو کو پرس کو زال لاره تر په درانه نو بیا دا یو واخه او دا شپه وو بچکوا او کنه په دا ون ویلینګ ولا د کی سیکری مخله راځي زه غوډه خوش ډرور مو صدا جی ته خپاته دا او دا لک چې کم دې په خپل راز د انګلی وسلین سر پسی چرته را دنګرو کینه ګاډی تا منګه واجه منګه واجه کینه حاجی ها लगन हम योले सफर दे दुनिया के हर सो यो ड्राइवर दे दाजी एक बगेर के अमेरिका बगेर के संग अमेरिका मत तो उसको धारण नहीं होता हम एक एक करके एक पाचा ले ले कर ले ले कर ले दाजी खुदे खैर को खलक तख्ती दिली तेरा कुशा دا جی زما سکار دے ضروری زبا کور کیا غو کما تو دلتا دا کسان سنبھال تم مخلا راشا اے ملگری مرن داستا دا سملاستو زیرے بے خلق وی شیخ مڑی کیا پاسا مرا پاسا پاس دا سکے دلتا دے جوڑی مبلیل بدلی سکی دا گاڑی دلان دی را لے نو سلے پاسا وا پی دے ماتی دی اللہ دے خیرو کی دے اے ملک دا اللہ امیرا پلی روغ دا دخ پا دے لگی دلی دا دا جی د سکارو ګره خدای وکما دونه کسان وال دا دغه دا تا خو مال لا ټیک لا ټی دا ولې دا جی یو کس واخنو نو مال ته چې یو بچکا پاتیو دی ور وخه جو نو دا ظالم په دې اتیو کور نه راو ته ما خو لا یو ټارګټ کړو خو دې په نه کا پاس ولا نه کو دا جی ته وسه کا وځل لاله یو کا ما ته مبره ما یو کا